باندې وکړالا دومره کولی ټور خو ما په جون کې پاول ځلو کو ولې ونه چې ستاره باندې ځل کا فور را سره داس دې ټور نه ولاګ حضرت راځه ستاره مو ته بستري ها اوه چاته دسه بزي زو ستاره مهران دا واده دا سر سغم شده دیو کنا ونی بختی تا سر دا واده غم دی زوی خود دیا پا بار ملکی ناستی چی دا التان پاکستان تا راشی نو بیا بو تا واده مو کو تا دا اللہ نا خیر وارا بس بس سنگا چی مهران پاکستان تا راو رسیگی نو دا واده خبر بولا دا خیر پخه کو سنگا چی دی پخه یو مغشان دیو کا نو را دا پسر کرو کوا ما ورشی یو کب چیر آلی روڑا لالا نن تاسو زمانه مخ کې پاسې دی زما په غوړم ولې ونه دخل لکه د روح زما په تن کې اوسې په دې ټول کائنات کې په ما باندې او ستا سره خو خوګلې ځکه خو زستر کې ستا د مخ په دې غړو لالا تاسو ما سره ډیره مینه کوي خو تاسو د مینې نه زما مینه لږه شان زیاته ده خو څوکم سحر پاسې دو کې لگه ناراست تیم کنا مزا ٹھیک دا بس تا زر پاس زان تیار کن او ناشتی را دا خان دیر خدا لالا زبا یو منٹ کی دغر تیاری گم بگو رضا جی نایاب مانا دیر خوش آرہا نایاب جی سمرستا سنی از بینا آگو نم پمام کارا مور جی لالا جی زما دمر خیال ساتی چستاسو او دا بابا کمی ما بالکل ندی محسوس کری خدا ناشتا دیو کا بوشن آمو دا کی در بان کالش کرو سی ڈریو دی بار کو گراش کی دیزار شا بوش دیر خدا لالا خود اتلو نمخ کی تا سخبر کرو سخواری کنا اوی ہاں ننم زمو جری ته څنګه پیښ او تاسو خو به زمنګ نو زمنګ د خانه نه نفرت کو سجا ول خان ما د جمعه د پاره پلاټه غست او غره نه قبضه ګروپ ول په زور قبضه کو او په غزه په لازه جوړول غو او زما دار مان دې چې د په غزه جمعه جو ناجی صاحب حکومت ته به فریاد کړي نو حکومت په ځای خو تاسو لراغل تاسو چې څومره پیسې غواړي چې په دغه ځای باندې جمعه جوړ شي واہ واہ جی سے تا تا زسور کا پرخ کارم او خپل زان در تا دیر لوی مسلمان کاری ہاں اور آجی سے کتا دا اللہ تعالیٰ دا کور دا پارا دم رجوی قربانی ور کولے شے سجاول ستانا کلک مسلمان دے تو ورزاو پیسے دی زان سرکی دا پدا دا پلازا باندے بس صرف و صرف دا اللہ کور جوڑی گی پلازا نا دا ورزا زما بچیا ستا لالا چې دی کنه هغه پردی نوکر دی او څوک چې پردی نوکری کوي نو د هغوی ټول پاور د خانانو په لاس کې وي را به شي ته غمه کوه وښایه نه مورې چې مونږ ورپسې لاړ شو د ښار چکر به مو او لالا مو وینو نه بچی
ای راوشی زب آقا تو نن تلفن کوما او استاد را حال بم وتوی ما او دا بم وتوی ام چې زیشان تا ډیر زیات یادای حلا موري تو زم بالول خټیک تا خود خپل ځان خیال ساته ها सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला को साजी जुमात बस मादर तो पुख्तो की हुए लेकाना وزګورم چې کم نرل ترازی څنګه چې می دل دان نقشه سری کا قسم می دی پخدې چې کم کسل ترالو په منز بدل سری کا تو دے میرے پچھا بنے کوئی گی خام خالی زمادہ ہے جذبے دبی سبرے لارے ترہ وستے تا زمالا سنے با زمالا سنے با کی دی شتا تا زمادہ روڑ دا طاقت اندازہ نوی کم ما پخ پل روڑ باندی ستا دا لاس مات نکو نو زبا تخبر رور سجاور نوم بدل کم پرید زمالاس
لالا داغ بدتمیز دی چاچی زما لاس نیولی وو نقشے ضرورت نشتا او ہاں کس پیسے دے پکاری ہوں در بیگو او دل تن لارا او کس دل تن نزم نبیا نبیا با دی زمان کسان باوو لی دی پویشو کنا پویشو خو بیزایا کیش تا خو بوز زد ہوئیو جداشو جدا دنیا نہ بے پرواشو ہائے
بے پروا شو زماد دل تا خدا دا زما اشنا رازا خوان زما رازا پمینا مور پا دیکھم یارا بے پروا رازا خوان زما رازا خوان زما رازا بغیر دمینی لا سجون دے راز چنندہ محبت پا مشغول آشو جدہ دنیا نہ بے پرواشو جدہ دنیا نہ بے پرواشو دا سوچ کولی چې زه به مخکې کېږم او ستاسو دیدار به کوم خو اوس ماته پته لګېده چې ستاسو ما سره ډېره زیاته مینه ده ولې ونۍ زه خو یم چې زه تاله دومره خوشحالۍ درکم دومره خوشحالۍ درکم چې د دنیا په مخ به یو رون خپلې خور لرې ولګړې لالا زه ستاسو دې مینې له د مور د مینې رنګ ورکم او که د پلار زه خپل ځان ډېر خوشقسمته ګڼم ګینې په دنیا کې داسې ډېرې خویندې شته چې د رور په مینې پسې ړندېږي ولې ونۍ زه په هغه رونو کې نه یم چې د خویندو ورته غلی که زما په وسې که نه نو زه به دا خپله مر څه ستا په نوم کړم لیونۍ ستا په نوم لالا مہرانہ بچی یا لگا مہرانہ بچی
جی بابا هغه مور دې څه شوه هغې ته ووایا ورته راشه ویل د سجاول لي ګرځو یو خو د دې ښځو سینګار نه پوره کېږي زه بار ګاډي کښې ناست یم هغې ته یې دستیا کې راشه او ته د کور خیال ساته بهر وځې ښه ټیک ده بابا ټیک ده سجاول خان زما د خور واده دی زما هېڅ سره نشته ما سره مدد وکړه نه نه بچو داسې مه وایه د چا چې څوک نه وي د هغې الله یې دا خو ستا یوه خور ده که ستا لس خویندې وي نو زه به د خپلې خور په خاطر مدد کوم یا لکه شر خان ته سره لاړ شه او د دې چې څه ضرورت وي اول یې پوره کړه ورشه ډېره ښه ده خان خان بدې سره ډېر خوب کړي بیبی دا تازه کم ځای ته راوسته دا هغه ځای دی چېرته چې د مینې خبرې کېږي زه ستا په مطلب څه پوه نه شوم چې څوک پوه شي نو هغه توی شي جماله زه تا سره مینه کوم دا سوې نایاب بیبی اسمان چېرې ځمکې له نه دی راغلی آسمان چر ازمکی لرالو نو قیامت بشی و بیا ستاسو رور توبه توبه ته زما د رور پروا مه کوه تو خو زما زړه خوښ کړی یې او که تا زما د مینې نه انکار وکړه که نه نو زه به خپل رور ته ووایم چې تا زما عزت ته لاس اچولی دی چپ د دې نه مخکې نور څه ونه دی که زه ستا خوښ یم نو ته زما سل ځله خوښ یې خو کلکه وعده راسره وکړه چې رستو رانه نه شي زه تا سره پخا واده کوم چې ټول عمر کې به زه تا پرې نه ږدم زستایم ته زما شا زما خولی لیلا شا زستایم ته زما شا زما خولی لیلا شا پتا پسې پاگل یم د خدای د پار راشا ظلمونه په ما مه کوه ساده باده انسان یم ستا عشقي بندیوان یم لیلا لیلا ستا عشقي بندیوان یم لیلا لیلا ستا عشقي بندیوان یم زانی می درې نظر په هزار وار شکو ما ګرانا زما خولی جانانا زما خولی جانانا پستر گو خما روز زرگی بڑی دی لمانا زما خولی جانانا زما خولی جانانا زما خولی جانانا زما خولی جانانا حسن لمبی کوستا زدی ایره ایره کلم اون دی لمبا لمبا کلم حسن لمبی کوستا زدی ایره ایره کلم اون دی لمبا لمبا کلم اللہ خودی زما کستا دمین قدر دانیم ستا عشقی بندیوانیم لیلا لیلا
خایس می قسم ستا دا وفا نلوگی ستا دا حیا نلوگی ستا پا خایس می قسم ستا دا وفا نلوگی ستا دا حیا نلوگی لمان چی جدا نشی لیلا زده جانانیم ستا عشق بندی وانیم لیلا لیلا ستا عشق بندی وانیم لیلا لیلا ستا عشق بندی وانیم ځواني مې دې نظر په هزار وار شپه ما ګرانه زما خولې جانانه زما خولې جانانه په سترګو خمارو دې درګې وړې دې لمانه زما خولې جانانه زما خولې جانانه زما خولې جانانه زما خولې جانانه سجاول خان استاذ په خپل نوادا نه ټاو په خپل میران بچه می په چټه باندې راغلی دی او چټیان هم کمی دی چې څومره زر کې دی چې چې راکار وشي دی ستاسو خبره په ګل بدله خو بیا هم زه نایاب سره مشوره کوم ولې چې هغه زما ډیر نیاز دی نه خور دا زخشوا نایاب بچه مراله سلام علیکم لالا وعلیکم السلام راځو راځو نایاب کین نه لالا زما په سر ډیر درد دی زه بلک شانتی آرام وکم خخ زواش واش خدا جی خدا سجاول خان تو اس بمن گدار شو او تا سوس پر کی سلا او کے یا بمن دس وان جاو جی دیرا پا نرم ان بہم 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 یا لکا جمع نن سبا سڑی ناوزگار شوی نی اڈوزلی تا نرازی سو جو گلے شی منگا پوئے وقت نا تا گلے پا سر سر گو یار دا خان دا کارون نبر چا اپلا روزگار شی اس کو پا کی دا وعدہ تا یاریم چاڑو دے دا سوی خمالا دا خان دا وعدہ پروگرام دے نا یار دا خان دا خور دا وعدہ تا یاری شورو دے خواہ دا زکا سجاول خان اگری تا نرازی خدای نیو کی یار چمنګم په کیسه وړي جړې وخورو خوشالي خشې ده دم کو ریا یو مرګ دې نشي ګارې دې بیا را پرسه دې ګار لا هم در ورځ ورځ ستام لاس واړو کو دې په وړو کې دې مزه کاو مزه سجاول خان خو دې خبر ته مين نوره دومره نفرت کې نن به تماته صفا صفا تما سره مینه کې او کنه محبت خو یو داسې شیز دی چې دا ټول جهان پرې آباده دی او هم لاسي انسان دی د چا په زړه کې چې محبت نه وي بیا ته ولې زما د محبت نه انکار کوې دا ضروري نه ده چې زما د زړه مینه دې زما په خوله اظهار شي د هر چا د مینې خپل خپل انداز دی پوه شوې او که نه زخ پویشو خود تبم ده منی زور منی لا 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 اقرار مستا دمینے اقرار مستا دمینے پہر بار کیا ہے اقرار مستا دمینے پہر بار کیا ہے اس وقت یار استا دمینے پیار کیا ہے دینے پیار کیا ہے اقرار مستا دمینے پہر بار کیا ہے اس وقت یار استا دمینے پیار کیا ہے मैंने प्यार किया है रे बाबा प्यार किया है मैंने प्यार किया है ਸਿਤਾਰਾ
سو ضرورت کہی دی مجھ کو کر دیا پاگلا ستاروں کے کار ڈیرا بوٹی پلا دس روز رنت کہی دے مجھ کو کر دیا پاگلا لگتا ہے جوڑے بیا لگتا ہے جوڑے بیا دن سنگار کیا ہے اس وقت یار استاد میں نے پیار کیا ہے میں نے پیار کیا ہے رے بابا پیار کیا ہے میں نے پیار کیا ہے جمالا تا ته خو پته ده چې نن زما د واده نیټې له خلک را روان دي خو زه په دې رشته باندې خوشحاله نه یم ځکه چې زه تا سره واده کول غواړم نایاب زه څه کولی شم زه یو ډېر غریب سړی یم ستا د رور مخې ته څوک ورتلی شي که ما څه غلطي وکړه هغه به ما مړ کړي مړ کړي ای رندوکیا څه ما خو د تا نه ډېر امید و زما د رور به څه زوري تر تور سره راځم لالا دا په کومه خوشحالۍ کې مټې خورې لږ ما هم پوه کې کنه خوله خوږه کا نو په خوله وکړه چې په سره ډولۍ کې لالا تا ما له خان نه سره وکړه ما تا ډار سر غشتیو په دراتلو په وخت کې رانه هیر شو دا څه خبره شو لالا نو کله به چې تر خان نه دې مونږ به یاد
جمال بچی زی شانتی کوی تو داسی بدل بدل کاری سه خبر دا خیر خودی ما تو وایا نموری ایس خبر نیشتا اسی می دازل داسی خبا خبا دی زر خبا کوا ما بچی پس جون که هر سر ازی کنن ستا پلار جون دیوی نو پتا با دومر زی مواره نوی آرشتیا ما تاری جنیخ بخواه کری دا دسته من خان که کالور دک که غم خو مجرد آچوله که نموره دا خان خور ما سر واده کول غواری و دا آقی واده بل چه سر تیار ده زسو کم پام که و بچه چه دا سگردی اون نکی تا دا سو که چه دانو کدی پلیک دا مونگا دا خان تا دغری نیو او بیا سجاول خان موری چه دا خار تا لا نرشم کی دیشی چه اغا جنه ما پس دل تراشی نو بیا بس کهو هر سی چی کیگی خودتا بنا سی لالا تو پس رکی دا وایا چی زما خون مشوا چرتا چی تا زما وادو پولو حل تا زما زرنو زکا چی ما دا خپل جن ملگری جمال بخ کریو منم چی ما دیر بی بختو کار کری دی خوزد زرن مجبورم ماو بخ لالا ما بخلی ستان آیا نو گاتا خون اکلو نایاب تا واپس لو کشتے خو ما سو زوری دی جمالا ما لخ پل پختو غیرت دا اجازت نرا گئی ولی جی توم دا چا پختو غیرت دی خو ما دا پختو طول زنزرو نمات کری دی ما دا پختو او دا غیرت پل منا ستا دا مین آغا طول داخ اولا بولو چی اوز پا زما پا مین پاکی گی دا سوی که اوز تا زما مین لا تخپل جون سہارا بن نکا میں زبا پل زاد مڑکم ادری گا کہ تم یو خود ازاد یو زما پا مینہ دمرا پختو کولی شی زم یو نر پختو نیم ستا پا مینہ خپل سر قربانو لشم بیا رازا چی زو دا زما په اوسه کې نو زه به دا خپل عمر څه ستا کړم لیونۍ ستا کړم وای دا چا دا ما په خپله که ته ما دومره په سر نه وې خېچولې نو نن به زما سر ته شرمه ټیټ نه وای تا وګوره تا وګوره تا ما غسترګې دي ستا دا مخ نه بغیر با په بل سغړی دی نم او اوس ستا دا لاسه کوسترګې شوې ته ولې تا خو زما غیرت او زما پختو په داسې خرڅه اعداد نه وکړه چې پایه هم نه دی معلوم تا ولې زه به اوس د چا چا خولې بندوم د چا چا سب در طول نمخ که صرف و صرف ستاخ نبندو ستا چه ستاخ نبندشی نو در طول خلی مبخ پل نبندشی نایا تا زمان میره این دلیوا زمان نفرت نو زمان نفرت نو
زما پزړه وی چې تانن سره جوړا شولې وی او ما جنجرا اوسته وی چې خپل کور ته می پسره ډولې کې بوتلې وی داس خبرې مکه و جمالا کی دیشی الله تم داس منظور وا ته سمره خوش قسمت دم چې د اسمان څوک مې راغلی او زما په خوا کې ناشته ده جمالا جوړې خو په اسمانونو کې جوړېږي خو د رواجونو دارم موږ ولې په دنیا کې ورکو خو زه حیران یم چېرته خوب خو نه وینم د خوبونو د دنیا نه راوزه جمالا او د حقیقت دنیا ته راشه دا حقیقت دی خبر شه چې په دې خانم څه چلو شو ډېر ورځې وشوې اډوزرې ته نه راوځي پته نشته چې د چا سپېره نظر پہ لګېدلې ده ټیک دی و یار چې خان په دېره کې نه نو دا څه داسې څه بیسو یارانو بیا څه وجه کې دي شي هر سړی د خپل کور په کار خو کوي خامخا به څه چل وي خدای دې خرا ولی باقی زمونږ د خان را ځان قربان شه نایاب او نایاب ته خبر چې دا چیرته ده ټوله سبزی منډه کې وګرځیدم خو کاریلې راته میلاو نه شوې خپل غریبې لوګان مې راوړه هر څه چې دې روړي گزارا وکړو ستا له دې غریبې دپاره ما خپل ټوله خاني پرې غوستې ده آریشا رایاد مې شو ته چې ډاکټر یې لیدلې وینې څه درته وي اخیرا ته وي چې ډېر زر زه مور جوړې دیواله یم او ته پلار جوړې دیواله یې رښتیا وي اوهو پا خبر خبر کو زمانه ایر شو چې زما کرپین په کوم دا راګه چې زګه په تیار کړم خپل خور د عزت حفاظت ونه کړ جاول خان خو نایاب اوس زما عزت ته زه به یې راولم ته خپل شراب څکا ستا غوندې شرابي ورور به د خپلې خور څه حفاظت وکړي عزت بچکولو والا تیس مار خانا تبا ما تا خیرت خی تبا ما تا پختو خی خیرت و پختو خو بخلکو زمان ایز دکولا خو افسوس افسوس پا دیو پتا چی تا دیو پتی دلاسا دیری ترنی ترنی پکڑے پس ما کرا پریوتی پس ما کرا پریوتی ماسی د نایاب طبیعت څنګه دی بچی خپه کیږه ما الله به خیر کی داستانه لگا روڑا
تاسو ته مینت کوم چې زما لاره پرېږدئ ولې چې زما د نایاب ژوند په خطره کې دی په خطره کې ژوند به خو اوس موږ ستا په خطره کې کوو او خان لا به دې تړلی بوزو تړلی او نو بیا واوره یې د خان تا دې څه ډول نن به مو هغه خان له داسې مات کړولېږم چې تاسو به مې یاد ساتئ او ستاسو هغه خان به مې یاد ساتي اوز دا نیز ضرورت نیشتا ولی؟ او بارد تیش اللہ دا لزمی در کو خوالا خوارا موشی نایاب تو ٹھیک خوی گا نا زب بلکل ٹھیکیم خو تو دا ہوایا چی تو دمرا پریشان ولی نایاب ستا درور کسانو سمزا مالار نیولیوا اسے نا غی دل ترو رسی اون لدا زی زر در زر اپری خودل پکار دی تو ٹکوی جمالا مون لدا زی زر در زر اپری خودل پکار دی ستاسو دا شکلونه په وینو رنگ کړی چا دی خان لا ټول کارونه جمالو مون خو ډیر کوشش وکړو خو چپ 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 هغه یوازې تاسو په وینو سره راولېږلی تاسو لا ژوندي سوز گورم چه دا جماله مانه دا سمکی پسر چرت پتیگی رازی علکا اخیر در کم پور مونگ داسی در پا در گرزو نایاب دا سجوان دی تا پریشانه کی گمه جمالا اخیر بغت زمونگوی آخر تر صبح زمارود پا مون پس دا سلگی دلی ستری بشی نایاب ستا پا دی داد گیره نا خدا ما و سالی مضبوطی شی دینی ما خو پا خواه امت بیره لیو بس بس اس لشانو خانده او داستا تندی چلی که نا پا دی زمار لکشان خانده پا کارده او ما تا تبیلو که نا چه دمینی زور بمنی
کنه راشین خان راځه کینه مونږ ناستی لنه راغلی بډه تم را را تو آیا چې زویل چته دی خیر خودی خان هغه کوم تاسو سره دی ستاسو دې تاسو د بی غیرتو کار کړی دی چې سزا یې مرګ دی بس تم را تو آیا چې ستاسو زما خور پټه کړی چته ده ما ته هیڅ پته نشته ماته اس پتہ نشتا ہاں تبے اس پتہ ہو لگی ادھر گئی خان جاسو مکے تم نے میں نہ سیا دے دی روا کچر کا دی کاسی نہ نو بل کرا بے گے نہ چلا جا بلا خور دی لگا من نہ سو سوالی چتی تو گورا او تو پنو تے گورا تاس خوبنن سے پتا سے مر گوشنم پتا سے چه دا گنده نسلم ختم شی نایب ډیر خراب خوب می ولیدو چې د مور ورور به مثال وي ته پریشانه کیږه ما الله با هر څه ټیک کی او بیا د خوب تعبیر همیشه له اوته وي ته پریشانه کیږه ما زه ورځم چې تا له وروړم سلزل می درته ویلی چې زما د لار ناخوشه خزه ذات خو سر ده خزه ذات ده نم نمی نفرت ده خزه خود سری ده جوان یو سمون ده زکه خو اللہ تعالی ده آدم علیه سلام ده پارا بی بی هوا پیدا کرده ده تا سنگ زما ده مین نفرت که هر خزه خو ساده خور پشان نشه که ده تا تا مالا پی غور را کو بیغور خود پختون سڑی دا پارا کنزل وی کنزل چورشی ندی لارشا بهر لوبی کوا I'm gonna make you mine.
جمالا بولے نا یار پھر خودے کنا پھر چرتا دی زمانو دل تمرا ورسی دو راسوے نا یار دل اکٹ تو برا او اندازو کا چ زمانو مپس دل تر ورسی دو زکچ دال اکٹ جو دا پگاڑ دی او یو سما پگاڑ دی دا وقت دی خبرو نہ دے رادے چ دل تے نخپیو باسو سړی په آسمان کې هم نه پرېږدي ته خو لا بیا هم په ځمکه ګرځېدې چه در مینی زور با منی؟